دے بابان آباد پہ جنے میٹنگ دے اے تو وجہ منگ دے پاٹے ایکٹیویٹیز پہ کھڑی کیا گا بابا وا نمنگ نو وقت چرا دے مشکلات کر کے جوش کیا گا دا تا کو اپنے کو بانے دا واپس مل ایکٹیویٹی سٹارٹ کر شروعات دے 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 سن چن نو کو دنیا کے منگ دے کو کی پروگرام نہ ہم بھی اے دا پار ہم دا ہے عمل کو جرا فردر مل دا ہم دا کافی دیر کی پائپ لائن کی دی انشاءاللہ رب کی ہی اور تم جو چاہتا ہے بارے کے منگ میٹنگ ہوتا اور دے سر سر آج ہم کون سے لچا سدین دا کم میں غاہ ہم چاہے تاریخ بدترین لوڈ شیڈنگ مخا دا اے سے چلے کہ ہم ملک کا پریوش ملے دا اسمت پر سلا چار سدہ کی دا پہلے نئے دسے اختر چرا دا اختر کے ہم لگا مجدین و بورا سلا چار سدہ کی نو دا ڈیرا دا شرم مقام دے دے واپے پس کو دا پارا اور دے حکومت دا پارا ہم دا ہر ایم پی اے دا ہر ایم این اے دا پارا ہم چونکہ دوی عوامی نو بیزگان دے دا عوامو دا تحفظات دا تکلیف با اقتدار خلق ہوتا ڈپارٹمنٹس مشران ہوتا دا مبی رسی بتائی نہ تسے ایم پی اوز ایم این اے منگ دا چار سدی راغلی دی شاغا دسے تر عوامی نمائندگان نخ کاری بلکہ آغا دا حکومتی اداروں نمائندگان کاری جسے ایم پی ایز و ایم این ایز دی چاہا کتب ہوئے کہ آغا دا پیس کو یا دا وابدی ایس ڈی او ایک سی این دیا دسے یوم موقع فقوی اختیار کرے دے نو بدقسمتی دا چلوی تا دا ایم پی ایز و ایم این ایز رول معلوم نہ دے کاری سے جدا پینلیزن ما پخیل راغلی دی او نو دا مسئلہ دا چیزا کا خلق احتجاج ہونی دا خلق مجبور شوی دی بل سلار نشد ایم پی اے ایم این اے دا دسی او پلیٹ فارم ہو دا عوام دا پارا چی دا اغیر سا مشکلات دی تکلیف ہے اگر پیس ایوانونو کی آغا انترسی اغیر صاحب سب آغے ازالہ کی گی نو خلق اس احتجاجنو ترہو دی بخپلا چکا چی آغا نائح ایم پی اے ایم این اے دی بتا سو ہو رہے دا غازی خالد پدی سلسلہ کی ہم عوام احتجاج کی حکومت موقف واضح نہ دی دا بڑی رب قسمتی شی چی رب جمہوری وطن کی ہر سب احتجاج و جلسو باندے آغا حکومت خبر منی بے خدا جمہوری نظام زمان کمزور ہے دے زمان پہ سملو کی دا مسئلے مشکلات نہ حل کی گی نو دے سلسلہ کی دا میٹنگ ہو چیرا منگا دا قومی وطن پاٹے ضلع چار سدے پل کارکنانو سرا پول عوامو سرا واپس یا رابطہ ہو کی اور دے سلسلہ کی منگ یو بھرپور گدا خو منگا میٹنگ کی ہوئے جدا زمان آخری الٹیمیٹم دے دا حکومت دا پارا ہم دا پیسکو دا پارا ہم اطول متعلقہ دارو دا پارا ہم چیرا منگا دا بجلی دا منگ مشکلات دا عوامو دا حل کئے تا سودا حل نہ کرے شو ان شاء اللہ قریب امنگ یو تعریف پر کو امنگ پر پور احتجاج کو دبد سے پرے نام یو دس احتجاج نہیں کہ من بیو بج روز تو بجے احتجاج ختم شینا نہ من مین شہرات ضلع چار سدے دے تنگی تاثیر چ قدر گن بندو تا داغے بے بندو جس من نہ مشکلات اس من دے تکلیفوں مستقل حل نہیں رہتے کہ سلسلہ کی داس میں میٹنگ کدا کمرات تو اس لیمٹ سے منگا تلے کو بس کیوں کرے من سا دے پی کے 60 یو سابقہ کمپنی دوارو پاکستان مسلم لیگ ہم سر شامل شوے دے او بل اور دوس من کے شمولیت جلسہ وا انشاءاللہ ان قریب ہم پر فیوچر کے بس پلان دی پالک من گے انشاءاللہ ہی سر ڈیٹس کنفرم او اگے دا پارا منگا بل یو شیڈول جوڑ دو انشاءاللہ من گے شپ چا سر سلسلہ کی من دا ایجنڈا کی دا شامل کی جرا دا اورال مشکلات اگے سرا دے بجے سرا سرا گرانی ہم راہ دے او سے بدقسمتی دا کہ گرانے دا سچویشن دے دا حل دے چنن دیوشی مطلب دن اوڑا سل روپے ختم مخ کے بداؤ چیر شپک میں شپس میں ریٹ ریگولرائز ہو اوڑاؤ چینی ادا بو ختم اس روزانہ کو روزانہ گرانی کی روزانہ پر روزانہ گرانی روانہ اس لگی لگا دو استادان دی یوت دے ڈاکٹران دی من بل کدی تم کو توجہ ور کو کم از کم چیزا پر تن کو نظری کی کرا من دی یون کنسرو دے ویش کنسرو تنظیم مکمل نہ دے بیا جکلا نیکسٹ میٹنگ کی گی نو برائے میرا پانی جو با ان شاء اللہ ضلع تنظیم بتا حلقوں لازمی چیز حلقوں کم کیا مینان ہو جائے کرین دا بتا زمیر اواڑی اور تا سنا منگا دا تا سو دا حلقے پروگرس کوڑو چرا تا سو تنظیم نے فنزے تو رس اور تا سو چکم کا ملٹی پروگرام نے دی چرا تا سو سمرا او کرل سمرا پلان کڑی دی تے سی تا سو کسن یو مرگری خبرو ر چرا لازمی تو دس خلقی چرا غیر تا سو راشے لازمی من درزو کل اغا سوئی چ گراؤنڈ بتا سو تیار اوئے کہ تا سو پی جان گرو تا سو مرگری تا سو عزیزان تا سو کسن اول تا جوڑ کے پٹویٹر باندې ٹرین چلی دی بابر کا ڈپی دی تھرڈ نمبر اوورسیز چ کم پختانے کی کرونا دوران کی سعودی عرب ہے ہر پر بھی ٹرین تو چلا پائی فرسٹ نمبر والا بلکہ اگر ایک بار لو ریکویسٹ باندې یہ نفس صوبائی حکومت خلاف ٹرین چلے دل اپ فرسٹ نمبر والا تو الحمدللہ کار کو ڈیر کر دے
دیکھیے اور سور سیزن میں بھی 12,000 نوٹس کرائے ہیں نا بیٹی سے ڈائور کام ہو کے چکے کاس کمائے اور برخاست در کرے کاس حکم در سینٹرن پہنچو کے کاس سی آر سی نامزد دیکھ رہے ہو زن پولیٹیکل لے کر آگے ہو کسان ٹول دیکھا نا زن ٹول مخ کے بہما چپن ہو اور سن ہو متن پارٹی ختم سو پھٹ عورت پانی منتقل زان سرا منتقل پارٹی سرا تو ہر قسم مفادات و ہر قسم سیاسی مفادات کو نبالا تر منگ مر کرو اپن تناس تو منگ دا فیصلہ ہو کر پلو کی را ستا ہو نل کا دا من تک سرا ونڈو تک سی بے سمو ادا و من خان تک پلی کی دا تک تو چغان اس کے سو پترے تے پپل تے ودرے گے کر سو تے ودرے خدا ستا ہو دا زمن یو زت دے تے نہ من تک قومی وطن پارٹی انشاءاللہ تے نہ من امیدوار دا منتخب کو دغه خبرې وي ان شاء الله په دغه جذبه باندې موږ روان یو او دغه زمون جذبه دا زمون ضد دي دا زمون پښتو ده دا زمون حیا ده او ان شاء الله دا به موږ ساتل کی زما کاندیدات ما ته انکار کړی دي خو چې زما د یون کونسل سونه ترانسفورمر راغلی دي الحمدلله ما له جیب جوړ کړی او سم دا کې چا را پاره کوم د خان د پاره دا پټه د پاره کو دې سب ته پاره کوم چې سبا د موږ د دې پټه مسله راشي چې موږ په ایمانداري په حساب ولاړی چې دا موږ سترګې وچتی زما دا څه خبرې داسې وي چې د هغې په چا باندې پتې لګېدلې د هغې معذرت غواړم خو دا حقیقت دی او صحیح خبرې ته کوم چې انشاءالله یو ځل بیا ستاسو ټولو شکریا ادا کوم ډېره مننه السلام علیکم چپن کی تقریباً 80% ولج کونسل یو کو سره کمپلیټ دی ټولې ولج کونسل کې لوګو نه پر کمی دی اب ان شاء الله هم کمپلیټ کوو باقي پاتې 56 تاسو ګوره سوشل میډیا باندې پروژه کې مونږ نیو ناس په کرونا کې مونږ نیو ناس او شمولیتي پروګرامونه هم کړی دي گرمی زیادہ ان شاء اللہ ار یو مرگری سرا ڈیر پر ڈیرو ڈیرو بانی شمولیت نشتہ تو بابا زندہ بچلو کے خیری بابر علی خان نم مطلب دائی چنو وقتینے زمانگا دنی کنو او دا پلارانو پاٹے رہے چھوار پیدا کر یا ساتے زکا چھپا خوئی کو اتر پاڑے کہ چھکم دے مونگ مالک مسخت تیر اشوا پاس پول دا پتا رہا لکھا جازی چھا سڑی سڑی پلار چھکم دے پاس سیکرٹریٹ کے بیس گاڑیا پر 21 گاڑ کے افسری اور گاڑی کے موٹر کے گیروں روان شیو صدریا خر ایک سیزن کے عمر سے موسرا خدا سے کار سے میری ستاؤں مانگا سے وہاں دے 21 گرادہ فرق کرو اور کولا پارٹی ہوتا جے کمدے رومہ شرام اپنے ہوگی تم احتیار مانے کہ دور صدر کے اوپر چیرمن سیکرٹری کے دا چیرمن سے ممون دا خیق آوالے والے مہا مخ ناس دے یا سب آگا وقت دا 19 چیرمن پاتشیوی سپدی خان تو ورکی تا خدر قرآن اتا جتا پدی خوندا حلقہ کی جے کمدے مقبل طبیعت مانے مقبل سر مانے تنظیم دے مصر قدر جمع کردے دے نیو جوڑ گا جاوینا دا غیبا وجودم مانگا شکر الحمد للہ سنگھ جی حیجان ہوئے وہ منگا خوب وطن پاٹے مر کو تمرا تو پورت بارے اور تمرا سے کم دنوں کا سڑی تو بہت انسانیت ہو تو پوکھ تو کم خبریں ستا ہوں کھو تکے جیسے مظاہرے اپنا زیادہ پر خبر خوب ہما مانے تھا سڑی تو نے سالات تیجا مہینے کا خیری زمین کے موجودہ کی بیٹھونا ماسا دار مرلی خان ہم ناس کے دار جوڑ دے ون جوڑ دے صرف 3 او پور دا پور مرګری ملابلی دي خو شتا خو لګیا وو سمو د تل کو او انتظار مو چې دا میټینګ ارنج شي ظاهر کې دا میټینګ ارنج شو پر مشران سره ملاقات وو ټول سره ځینې مشران سره ان شاء الله دا کوشش به شي دا خپل پارٹی با ټیګړې او کامیابی طرف ته وځو با مفتی صاحب ناس دي دا د موږ تغییر دا ودی کنه خونه دې پکار دي چې تاسو سره شي ما حد اور سره او په دې ځل کې واپس په مو در پاتې او وڅ پور شي او دې ځا کم پلی چې په یا پاله وخت کې چې هغه بیو کی نو سو تلقي بار کې راځم ها پھر سه وي د بدر خبر په پخپړو کوم نو اپ کو بار کې وایم چې موږ یې کو سره په دوابا کې تقریبا مکمل کړی ټولي او هغه ما مختصر نمبر کړی دي ټوټو نمک کې خو دا چې 58 حلقه زمنگ الحمدللہ اس تجربہ میں برسی مکھ شی ہوا نو کم ٹارگٹ مجھے رکھ رہا شی ہو باقاعدہ منگا پر ٹارگٹ چکن دو تو خود لے رہی پارٹی کی دا سو مخی دی خاص کر پارٹی کی کال کی امتحانی پر ٹول حلقوں بانے وغا ارے حلقے چکن دے خواہ پورا کرے دے
باقی ترکم ہاتھ پوچھے تنظیم سازے خبر ہوا دیکھ کے زمنگ سیرن کوسے منگا ایکٹیو دی اسے ان کوسے دا چاہے کہ منگ دے الیکشن نہ پس بالکل رابطوں کی بارہ کے بعد بھی تقریبی میں جانا سپو کا میٹنگ چیئرمین صاحبان کا